that night, لیکن په دغه شپه she wakened in the chilly darkness. دا ویښه وه، دا پاڅېدلې وه په هغه سخته تیاره کې of her room د خپلې کمرې and began to cry او جړا یې شروع کړه softly په دمه دمه softly معنا ډېر په آرام سره her head buried د دې سر پروت و د دې سر خښ و in the currow of her arms د دې دغه مټې په هغه راتاو ځای کې کله چې سړی بې طبیعته شي د ماشومان یا خفه شي نو دا څنګل داسې راماته کي او د سر پې کېږي نو څنګل چې داسې راماته شي نو کرو شکل پکې جوړ شي at first اول it helped دې مدد وکړو یعنی دې چې د خپل سر په دې څنګل باندې کېښو نو دې خبرې د دې مدد وکړو losing the tight bands کمزورې کړي هغه پخې غوټې about her heart د دې د زړه یعنی د دې د زړه هغه بوج کم کو washing away the fear هغه یره ختمه کړه and the loneliness او یوازیواله but when she tried لیکن کله چې دې کوشش وکړو to stop چې بس کی چې ودرېږي یعنی دا جړه قلاره کی she found دې ته پته ولګي نه that she could not چې دې نشو بس کولی یعنی دا خپله جړه یې نشو ورکا وهلی great raking sobs shook her یعنی لویو ریکینګ سابز معنا چې د جذباتو نه ډک هغه جړه سړی کوي هټکي کوي سسکیا اخلي دی ته وایي یعنی زیاتو هټکو هغه زیاتې جړه شوک هر دا اوړه کوله انټل تر دې پورې شي کوډ نو لانګر سمودر تم چې دې نوره د دې تسلي نشوه کولی یعنی د دې جړه تسلي نشوه کېدی اگینسټ هر پیلو د دې دغه بالغ په د دې په بالغ اگینسټ دلته معنا ان معنا دا کله چې سړی ډېر خفه شي یوازې په بالغ باندې سر یې ښودلی یو جاړي نو دغه بالغ باندې چې کله سړی سر کېږي او خپل نو دغې باندې هم سړي ته یو تسلي میلاویږي خو دا داسې د دې د جذبات دومره سیوا شو چې دغه بالغ د دې تسلي نشوه کولی and then the light was on د دې د اواز بم زیات شوی and then the light was on او بیا بجلی ښه شوه and her mother was there او د دې مور هلته کې وه یعنې ولاړه وه bending over her په دې راجوکاو شوې وه her face concerned د دې مخ چې وه غمګین و her voice soothing او د دې په اواز کې تسلي وه اطمینان و یعنې دې ته یې هغه تسلی خبرې کولې او څه یې ورته ووایي ډارلینګ what is it لکه موږ چې څنګه وایو که نه د مینې یو نوم دی بیبي ډارلینګ وغیره بچیا موږ پښتو کې وایو بچیا داسې دي wake up پاسه بیبي ماشومي you are having a bad dream تا یو خراب خوب ولیدو نو دا لور ولا جواب ورکوي منټه نو نه it's not a dream دا یو ډریم نه دی دا خوب نه دی منټه چوکډو منټه په بنده مرۍ باندې ووي it's true دا رښتیا دي it is true دا رښتیا دي thin hand kept smoothing back her tumbled hair د thin hair یعنی هغه نری هغه وچ لاس kept smoothing back her tumbled hair جاری وساتل دغه تسلي ورکول او د دې هغه ګډوډ ویښته یې بیک کړه یعنې برابر یې کړه and her mother went on او د دې مور جاري وساتلې ټاکینګ خبرې and the tune په هغه اواز کې she had always used چې دې به همیشه استعمالو to comfort a much smaller منټه چې تسلي ورکي آرام ورکي هغه زیاتې ورکوټې منټه ته یعنې که خیال کې ماشومانو سره چې سړی کله خبرې کوي نه داسې اواز بل شانې به چوړې مې دی مخ غوړې مې دی مه جړه او داسې نمونه انداز کې نو په هغه انداز کې ورسره خبرې شروع کړي she was aware دې ته پته وه that her father had come چې پلار یې راغلی دی to the doorway دروازې ته he said nothing هغه هیڅ هم ونه وی یعنې هسې ولاړو ځکه اندازه خو هغه ته معلومه وه just stood there بس هلته کې ولاړو watching them دوی ته یې کتل while Minta's sobs diminished into hiccupy size چې د دې هغه د منټه هغه سلګۍ هغه په هټکو کې بدلې شوې her mother pulled the blanket up over Minta's shoulder
مور یې هغه کمبل راښکو د دې منټا په اوږو باندې and gave her a little spank او دې ته یې لږه تسلي ورکړه د ایډیا ګولیوډ اوس هغه تسلي الفاظ یې سو هغه عام هر ځای کې دا یو خبره کنه خلک وایي پیریانی دیوانی نه ګولی ووګز څه شی دی دا پیریان at your age ستا په عمر کې داسې یعنی پیریان راځي خلک یری she said reprovingly they reprovingly وی when want me to leave the light on ته غواړې چې یعنی زه دا بجلی ښه پرېږدم in case your spook comes back وایي که فرض کو ستا پیری واپس راشي یعنی که بیا د باندې داسې یره راشي نو چې بجلی ښی منټا شوک هر هیډ منټا په منفي کې خپل سر وړغو چې نه بلینکینګ سترګې ورپولې اگینسټ د ټیرز دغه اوښکو خلاف سترګو کې کله اوښکې راشي او اوښکو ډکې شي نه سترګې خلک ورپوي که نه بلینکینګ وکړي دیټ کراوډډ چې راجمع شوي وي اگینسټ هر آیلیډز د دې په هغه بڼاکو باندې ایون مینیجینګ ا وبلی سمایل خو بیا یې هم مینیج کو یو وبلی غونده کې چې په هغې کې ګډوډه غونده کې سمایل یې وکړو she never cried again دی بیا دوباره چرته ونه جړل دا اخیری جړا وه not even when the ambulance came په هغه وخت کې هم ونه جړل کله چې بیا امبولینس راغی یو هفته بعد to take her mother چې د دې مور ویسي to the hospital هسپتال ته not even when په هغه وخت کې هم ونه جړل she was standing چې دا ولاړه وه beside her mother's high white hospital bed دا خپلې مور دغه اوچتې سپینې بسترې په خوا کې هسپتالونو کې سپین څادر پرې غوړېدلی دنګ دنګ کټونی نو د هغې په خوا کې دا ولاړه وه خو ومې نه جړل هولډینګ هر هینډ ټایټلی د هغې لاس یې کلک نیولی و فورسینګ هر سیلف خپل ځان له دا قوت ورکو ټو چیټر of inconsequential things forcing herself خپل ځان له قوت ورکو خپل ځان له حوصله ورکوله to chatter چې خبرې وکړي ذکر وکړي of inconsequential things دغه ګډ وډو څیزونو په باره کې be sure دا اوس مورې ورته خبره کوي څه وایي be sure ځان یقیني کوه that your father takes his vitamin pills چې ستا پلار د ویټامین ګولۍ خوري wouldn't you منټه ته به داسې کې منټه مونږ وایو ماشوم خپل لور ته خبره کې داسې به کې نو wouldn't you منټه he is so careless هغه دومره کیرلیس دی لاپروا دی یعنی ستا د پلار دومره لاپروا دی unless I am there تر څو چې یعنی زه هلته یمه to keep an eye on him چې د هغه خیال وساتم په هغه نظر وساتم I will watch him like a beagle زه به هغه د یو ښکاري سپي په شان لکه څنګه چې ښکاری سپی د ښکار په داسې په تماشه راسي وي دقسې به ورته ناستی یم منټه promised lightly منټه وعده وکړه لایټلی شانته کې now you behave yourself اوس خپل ځان سنبال کا and get out of here او د دې ځای نه وځه in hurry پتا دی you hear ته اوري مورې ورته خبرې کوي نه خو نانګاره شانته نه وایي you hear ته اوري not even at the funeral بیا هغه خبره شوله پاسه ځینې چې هغې بیا ونه جړل نو په بسترې خواته ونه جړل امبولینس راغی وایي نه وجړل not even at the funeral یعنی په هغه جنازې په ټایم کې هم ونه جړل the friends and relatives came دوستان او رشتہ داران راغلو and went او لاړو and it was as if she stood on the sidelines او داسې ښکارېده چې دا په یو سایډ یعنی چې بالکل له څه شي سره یې بې پروا خلک وایي که ځان دی یو طرف ته کړلی واچینګ د منټه یعنی د دې خلقو به نظر ساتو یعنی کتل به یې منټه ته هو ټاکډه چې هغو به خبرې کولې with them د دوی سره یعنی د منټه به د دوی سره خبرې کولې and answered او جواب به یې ورکو their questions د دې سوالونو خو په جړل یې نه as if her heart were encased لکه چې د دې د زړه بند شوی ان شیل په یو خول کې that kept it from breaking چې د ماتېدو نه بچ ساتي she went دا لاړه to school ته and came home او کور ته راغله afterwards د دې نه بعد to the empty house هغه خالی کور ته یعنی دا به سکول ته راتله او کور ته به راتله د دې نه وروسته یعنی هغه خالی کور ته she tried دی کوشش کو to do the things چې هغه کارونه وکړي
her mother had done چې د دې مور کړي وو but even with the help of well-meaning friends لیکن د دې د خو ملګرو well-meaning معنی ښه ملګري د هغو په مدد باندې and neighbors او د ګاونډیانو په مدد باندې it was hard دا مشکله وه she tried دې کوشش کو not to hate چې نفرت اونکي د people د هغه خلقو نه who argued her to cry چې هغوی دا په دې مایله کوله چې وجاړه یعنی کله کله چې سړی بالکل جاړي نه نو خلق وایي په دماغو بد اثر کېږي نه بیا خلق وایي وجاړه چې دا زړه دې سپک شي نو وایي که دې ته به چا داسې وي چې وجاړه چې زړه دې سپک شي خو دې بیا هم نه جړل او دا د هغو نه نفرت هم نه کوو you will feel better dear تا ته به ښه محسوس شي یعنې ته زړه به دې سپک شي you will feel better زړه به دې سپک شي dear خوږې her aunt Grace had insisted د دې هغه ترور ګریس د اولنی ټکی غټ لیکل دی مطلب دا چې د ترور نوم ګریس دی had insisted هغې دا اصرار کو بار بار یې ورته وی and then had lifted او بیا یې راپورته کو her handkerchief خپل رومال to her eyes د منټه سترګو ته یعنې د دې سترګو ته and walked away او لاړه when منټه had only stared at her خو منټه صرف دې ته کتل یعنی باسي ورسره ونه کو with chilling indifference بالکل په لاپرواهۍ سره she overheard دې زیاتې اورېدې people خلق talking about her mother چې د دې د مور متعلقې خبرې کولې she never knew دې ته پته نه وه یعنی دا خلقو څه خبرې کولې she never knew دې ته پته نه وه یعنی د دې د مور ته پته نه وه did she پته ورته وه یو بل نه تپوس کوي که نه دی asked دوی به تپوس کوو and always Minta's father answered او همیشه به د منټا پلار دا جواب ورکو نو نه she never knew هغې ته بالکل پته نه وه even at the very last په هغه اخر کې ورته هم پته نه وه when she was waiting for the ambulance to come کله چې د امبولینس ته راتلو انتظار کوو she looked around the bedroom دی په هغه بیډروم کې چاپېره کتل یعنې دې سره یې پروا نه وه خپل په کمره کې چې ونه بیډروم کې چاپېره وکتل اینډ سیډ وویل I must get these curtains done up ما ته دا پردې لګول پکار دي کلکول پکار دي before Christmas د کرسمس نه مخکې یعنې بیا هم د پردو غمې کوله خلک ویل لګه اخري ټایم و بیا هم داسې خبرې کولې منټا نیو منټا ته پته وه that her father was worried چې د دې پلار غمجن دی about her د دې متعلق and she was sorry او دا په دې غمجنه وه but it was as if there were a wall لیکن دا داسې وه if there were a wall چې یو دیوالو between them د دوی په منځ کې اول یو دیوال that she was too tired چې دا ډېره ستړې وه to surmount چې د هغې نه ورپورې وي surmount معنی پار کرنا عبور کرنا یعنی دی دا دغه دا داسې دیوال په منځ کې جوړ شوی و چې دی پکې باس نشو کولی ون نایټ یوه شپه هی کیم دی راغی یعنې دا پلار یې راغی ټو د ډور دروازې ته اف هر روم د دې د کمرې ویر شي واز سټډینګ کوم ځای چې دی سبق وی او say I wonder if you would like to go through those clothes before your Aunt Grace take them to the church bazaar وای I wonder زه حیران یم داسې مطلب نه زه غواړم که ته یو نظر واچې if you would like که ته خوښې داسې to go through those clothes چې هغه کپړو باندې یو نظر واچې go through معنا چې په یو نظر واچې په هغه کپړو باندې before your Aunt Grace چې ستا ترور ګریس راشي او دا ویسي چرچ بازار ته دا د دې خپل یو قانون داسې د عیسایانو چې کم یو کس مړ شي نو د هغه چې کمې جامې وغیره شیزونه پاتې شوي نو د چرچ سره پخوا کې داسې یو مارکیټ شانته کېږي هغې ته دوی ویسي هلته یې اسې کېدي نو څوک غریبانان کمزوري خلک یې نه هغه راشي او هغوی ځان له ویسي د هغه ځای نه نو دغې ته چرچ بازار وایي نو مطلب د دې د مور د جامې او څیزونه پاتې شوي دي نو دی خپل لور ته وایي چې که ستا ترور ګریس راشي او ستا د مور د سامانونه دا شونه چرچ بازار ته وړي نو د هغې نه مخکې پې ته یو نظر واچوه یعنې که څه داسې څیز به کېږي ته ځان له اخلي he began haltingly د داسې په سنجیدګۍ غونې یعنې په یو
سیریس انداز کې دا خبره شروع کړه. and then she looked up at him او بیا چې کله دې ده ته بره وکاته یعنې خپل پلار ته یې وکاته not understanding نه پوهېدله یعنې څه په هېڅ پوهېده نه. he went on gently هغه خبره went on معنی جاري وساتله په آرام سره هغه خبره جاري وساتله او څه وی your mother's clothes ستا د مور کپړې we thought زموږ خیال و someone might as will get some good out of them ستا د مور کپړې دي زموږ خیال دی چې یو کس شاید چې will get some good out of them څه په کار به یې راشي یعنې څه ښه به پکې بیا مومي یعنې کېدای شي ستا د مور دا کپړې دي نو که ته یې وګوره چې بیا یې بازار ته وړي نو چې د چا په کار به راشي. she stood up دا پاسېده and closed the book او کتاب یې بند کړو and went او لاړه past him د هغه نه اخوا لاړه without another word د بل لفظ نه یعنې خبرې ونه کړې په خوله یو لفظ یې ونه وی خو لاړه but she closed the door behind her خو د ځان نه دروازه شاته بنده کړه. when she went into her mother's room کله چې د خپل مور کمرې ته ورغله یعنې خپل مور کمرې ته ورغله خبرې ونه کړې او دروازه یې په ځان پسې بنده کړه. there were some suit boxes د سوټونو باکسونه by the closet door دغه کمره کې دننه داسې ورکوټی غونده کې ګودام به ورته مونږ وایو هغې ته کلوزټ وایي یعنې دا کلوزټ ډور خواته باکسونه پراته وو. and منټا ویګیولي ریممبر او منټا ته لږ شانته کې رایاد شو دیټ د وومن چې هغه زنانه و فرام د بازار کمیټي د بازار د کمیټۍ نه هیډ کالډ سوال جواب کړی یا ټلیفون کړی several times so پیری her hands felt slightly unsteady د دې لاس بېسا شو یعنې په نري غوندې انسټیډي شو چې مستحکم نه چې کار ترې نه کېږي. as she pulled open څنګه چې دی کولاو کو the top dresser هغه اولنی ډریسر ډراور دراز چې ورته مونږ وایو and looked down او ویې کتل at the stacks of clean handkerchiefs هغه سټاکونو ته یعنې هغه ډیرو ته د هغه صفا رومالونو the stockings هغه جورابیانې in their quilted satin case په هغه بسترنما quilted معنی چې بړستن شکل باندې رانغښتلی شوي satin case چې د ټوکي داسې تیلی شانته کې چې خلق پکې کپړې ږدي هغه satin case. د ګلوز هغه دستانې ګلوګان folded چې را مات کړی شوي وو into tissue wrappings د ټیشو په شان لکه څنګه چې سړی د ټیشو را ماتوي داسې را مات کړی شوي وو. I can't do it زه هیڅ نشم کولی I can't do it معنی زه دې ته کتی نشم زه هیڅ داسې نشم کولی حوصله مې نشتي. she told herself دې خپل ځان ته ووایي but she got a box لیکن دی یو صندوق را واغستو and started putting the things او شروع یې کړه څیزونه ایښودل into it په دې کې trying کوشش یې کوو not to look at them چې ګوري ورته نه خو هغه څیزونه یې راغسته او ایښودلې trying to forget او کوشش یې کوو چې هیر کړي how delighted her mother had been چې څومره خوشحاله به د دې مور وه with the pale green slip په هغه پیل ګرین کلر سلیپ چې و هغه اوږد غونده کې کمیس یې څټ ته یې اچولی او داسې په کت ته چې تلی هغې ته سلیپ وایي یعنې په هغې کې به دا څنګه خوشحاله ښکارېده. trying not to remember کوشش یې کوو چې را یاد دې ته نه شي. once she hesitated یو وارې دا په الجن کې شوه and almost lifted a soft wool sweater او تقریبا اوچتې کو یو نرم د وړو سویټر from the pile د دغه ډیرینه that was growing چې هغه ورو غټېدو in the suit box په سوټ باکس کې she had borrowed it دې دا قرض اغستلی و جنکۍ چې خپل نه مور نه یو بل نه جامو کې دا د دې کې کاري چې یو بل نه دا څیزونه رالي که نه وي دی به قرض راغست. it so often دا دومره ډېرې پیرې that her mother used to complain چې د دې مور به اکثر ګیله وکړه that she felt like a criminal چې دا مجرمه غوندې کې ښکاري هر وخت کې she borrowed it back again دی به بیا غوښتو she didn't mean د هغې مطلب دا نه و it though اگر چې داسې یعنې مور اگر چې هسې کمپلین به یې کوو چې ته په مخه زما چیزونه علي خو اصل کې څه وه she loved د دې خوښه وه ده having منټه borrow her things چې منټه د دې نه چیزونه وغواړي. thank you